يا قربان زما جانانا جانانا بلتانا نو پما ودانا ودانا ویا چې تاسو نن جلوانانو پارک ته راغلی یا نو یا قربان خوده نو قربان شمه دی پارک ته تکله کله راځي او په مخ راځي خدا خو لازوانی ملاسه مې د دې خرابه ده مې دا مې دې خراب نه استې بوډا کړم پلار یا قربان جانان د مورا د مور او پلار خوږ دے کد زړه وخی وخی ران غواړي غواړي ور به کما السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ډیرو ګرانو کتونکو د زلن ټی وی ډیرو زیاتو ګرانو مسافرو چې زما د خیبر پختونخوا نه بهر یو زما د خوږ وطن پاکستان نه بهر یو د نړۍ په ګوټ ګوټ کې ژوند تیر امید دی چې تاسو به روغ رمټ او خوشاله څنګه چې تاسو پته ده چې پروګرام یا قربان سره ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم نن راغلم جلوانانو پارک ته دلته ستاسو ملاقات د هغې مشرانو کشرانو زلمو سره کوم چې دې پارک ته راغلي دي او د دې ځای د خوندونو او د دې ځای د رنګونو نه ځان لطفاندوزه کوي د زلن ټی وی ډیرو زیاتو ګرانو کتونکو هر یو پروګرام د زلن ټی وی چې دغه ډیر زیات ښایسته دی خو زما پروګرام چې دی یا قربان د ملګرو سره به په یا قربان باندې خبرې هم کوو ما سره اوسئ د قربان ډیرو زیاتو ګرانو کتونکو د زلن ټی وی ډیرو زیاتو ګرانو مسافر یو ملګری را سره ولر د سر اوسو خبرې اترې هم کومه چې راغلی د کم ځای نه دی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ ګرانو نوم دې څه دی او د کم ځای مونږ د وزیر مې نوم دی او د اماندارې یم ښه د اماندارې بټخیل سره نږدې پاتې کیږي کنه او جی او ښه ګرانه دار ته وایي چې کار سکے بس دې سویټ میټو کار کوو خواږه
او سویټ میټرو دې سه پکټې نیمکو پکټ جا او جا در د گویا چتا سنن جلوانانو پارک تر غلی غنو یا قربان خوده نو قربان شما دې پارک ته تکل کل راځي او په مخ راځي مدي ته جمعې پرند مانی وزګار چکر وتر وو دې سي د دې نه علاوه نور پارکونو ته فضاګټ ته یا ډډارا ته یا د سه پاکستان پارک ته د سه چکر مکرې مقدمه ته ملاویږي او ول نه سه ملاویږي دې زو بس د جمعې پر دې چکر لگا او کړه دل تکل یو ذکر بل دې ته زو اوس د فیملی سره راغلی کې یوازې راغلی نه یوازې راغلی ها بهر کدی سوک مسافر ملګری دوستان دی زکه زما استاد مخ چې د ټوله دنیا دی وخت کې ویني نو که سلام دعاګانې او ته وړاندې کې او په کم ملکی نو ملک یادول شي مزيره خدای دې خوشاله ساتي او خدای دې په خیر سره خپل کلی تراولي په کم ملکی دی په سعودي کې که په هر دی کې خلک مسافر دی خدای دې خوشاله ساتي لکه ټوله مسافر او تستا دعاګانې سلامونه او بالکل ونه ډیر زیات مننه زلن ټی وی ډیرو زیاتو ګرانو غتونکو یا قربان او د یا قربان سره د یا قربان یو ملګری سره هم ولاړ یم یو څو خبرې اترې وسره کوم السلام علیکم وعلیکم السلام جی په قربان شمدارت و جنوم د سده او تعلق ستاسو د کم ځای سره نوم می حالت د تعلق هم د 400 ضلع سره جی خو د 400 ماشا الله د 400 سم مشهور دی 400 غټ روجي او سپلې او ما دا موریدلی جی د پاکستان چکم وسنۍ وزیر اعظم د عمران خان هغه هم د 400 نه سپلی تلی جی بالکل حاجی تماش ماشاءالله ماشاءالله دا راته وای چې تاسو په دې پارک کې سړی ډیوټي ده په دې جلوانانو پارک کې یره دلته زمنګ دا ډیوټي چې دا دلته سامان دا زمنګ دی ور دي من خپل دغه یو جی دا کم چې ټالونه جولی مولي دا تاسو دی او جی دې خپل ور کړی یو جی من سونه وخت وشو دلته یره یو نیم کال شو دلته منشته جی بالکل ستاسو دی پارک ته په کوم ورځ باندې ډیر زیات خلک راځي یره جمعې پر ورځ ډیر او په عام ورځ بس صرف فیملی وی جی خلک عام ورځ باندې فیملی راځي فیملی صرف فیملی پری ها قربان شمدار ته وای کچر ته په بهر ملکونو کې دی سوک ملګری وی زکه چې په دې وخت کې په زلن ټی وی په شیشه باندې ما او تا ټوله دنیا ګوري مسافر که په کوم ملک دی ملک نوم هم یادولې شو ملګرو ته سلامونه دعاګانې یره جی بس په دوبه کې مې عمر ګره دی عمران سره لیږي کنه یاره ولې نه دوا سلامونه ارټیم را لیږي دغه ډیره نه نه اکسې زما یو ملګری دی بل ما یو خبرونه کې ویلي همو چې دې ځنه وته ټلیفون کوولي او چتې نه او چې کوي او تو کوی आवाज نه راځي نو هغه دغه شان کوي نه جی خبر را سره حق یو لکه دغه صدغم ته نه کړی سغوالي خونه نه نه جی نو می سده نو می عمران سلامونه دواګانه وته وړاندې بالکل جی ولې نه مونږ وته ارټیم سلامونه وایو پستا سو پرې دغه وته وي چینل باندې ډیر ډیر سلامونه ډیر زیاته مهرباني خود لګ سپرې خول راولې غن خدای نه بخت په دوم لوی دغه کی یاد کړی اسی صحیح به وک غلطه بس جی مونږ ته داسې ډیمانډ نه نکړې سو وخت انت نه دی پدې وایي زمړ یو ځل خو دروازه وکنه یار سدنا سیم نه غلی تاسو ډیر زیاته مهرباني ډیر مننه ډیر مننه اسلام علیکم او یا قربان